د لغمان ولی په ختیس کې د یونیسف له مسؤل غوښتنه وکړه چې په دې ولایت کې د روغتیا پوهنې او انکشاف په برخه کې خپل فعالیتونه الله ګړندي او پراخه کړي. نن د پنجشنبې په ورځ د کپ پاتې شتمه نیټه د لغمان ولی رحمت الله یارمل په ختیس کې د یونیسف مسؤل سیف الدین میری سره په داسې حال کې ولیدل چې دغه مؤسسې د بیلابیلو برخو مسؤلینو د لغمان ولایت د یو شمېر سکتوري ادارو استازو هم ګډون کړی و. په ختیس کې د یونیسف ادارې مشر سیف الدین نمیر په لغمان ولایت کې د خپلو فعالیتونو ترسره کړو چارو او راتلونکو پلانونو اړوند معلومات شریک کړل. هغه ویل دوی په لغمان ولایت کې د روغتیا، صحت او کلیو بیا رغونې پراختیا ریاست سره په شریکه د مرکز او یو شمېر ولسوالیو په کچه په تیر میلادي کال کې ګڼې پروژې ترسره او روان کال کې به دا لړۍ لا نوره هم تیزه کړي. د یونیسف د روغتیا پوهنې او انکشاف د برخې مسؤلینو په خپل وار د یو منظم پریزنټیشن له لارې لغمان ولایت کې د 2000 کال په اوږدو کې د ترسره کړو فعالیتونو گزارش شریک او د روان کال پلان په اړه هم معلومات ورکړل. دوی ویل د پوهنې په برخه کې 4000 زده کوونکو ته تاسی ورکړي سربیره له لومړي څخه تر دریم ټولګي پورې تدریسي کتابونه ویشلي دي. ختیس کې د یونیسف استازو یادونه وکړه چې تیر میلادي کال کې د کورونا وایرس څخه د ژغورنې په برخه کې له بیلابیلو لارو څخه د عامه پوهاوي کمپاینونه ترسره کړي دي. نمیر زیاته کړه چې د مارچ د میاشتې په 15 نیټه د زون په کچه د همغږۍ ناسته لري او د لغمان ولایتي مسؤلین کولی شي چې په دغه ناسته کې ورسره ګډون وکړي. د لغمان ولایت یو شمېر سکتوري رئیسانو د فقر کچې د ختمېدو، کوچنیانو ته د موقت شلترونو جوړول، شاقاکار کوچنیانو د کورنیو هڅونې، قرطاسي د مرستې زیاتولو، د ښوونکو د کمبود د ستونزو حل، ولسوالۍ کې د اوبو رسولو، د شبکو جوړول، کتلوي معافیت، ودانۍ پراخول، د سولري یخچالونو مرسته او نورو بیلابیلو برخو کې روان کال لپاره د لا زیاتې همکارۍ غوښتنه وکړه. د لغمان ولی رحمت الله یارمل ختیس کې د یونیسف مؤسسې له مسؤلینو مننه وکړه چې په دې ولایت کې خورا ښه پروګرامونه ترسره کړي او یې ترسره کوي. نوموړي د یونیسف له مسؤل غوښتنه وکړه چې په دې ولایت کې د روغتیا پوهنې او انکشاف په برخه کې خپل فعالیتونه الله ګړندي او پراخه کړي. هغه د راستنې شوي او داخلي بې ځای شوو وګړو ته هم په بېلابېلو برخو کې د مرستو په رسولو ټینګار وکړ.